السلام علیکم خوږو کتونکو زه محمد جواد تاسو ته ویلکم کوم د فوټوشاپ د کورس په یو نوې ویډیو کې او په دې ویډیو کې به مونږ ډسکس کوو د برش ټول. دا زموږ سره ډیر یو اسنشل ټول دی. زموږ سره مونږ بعض اوقات ډیر زیات استعمالو په تھمبنیلز ډیزاینینګ کې دا ډیر زیات استعمالیږي. نو فلحال به مونږ د دې کم بیسک دی ټول هغه به مونږ وګورو، هغه به مونږ ډسکس کوو چې دا مونږ په کم ځای کې یوز کوو، دا څنګه یوز کول پکار دي. نو فرست اف اول خو به زه تاسو ته ووایم چې دلته کې زموږ سره دا کلر دي که نه. نو دلته کې چې د فورګراوند کې کم کلر دی هغه دا برش ټول مونږ سره یوز کوي، هغه د دغه کلر باندې به دا مونږ سره پینټ ورکوي. لکه اول خو بس دلته کې رائټ کلیک کما صحیح ده، او تاسو دلته کته شي دا فولډر ما کوله کړی دا بس بند کما صحیح شو. دلته کې زموږ سره د برشونو دا فولډر جوړ شوی دي کنه. دا موږ سره د برش یو سټروک موږ ته شو کوي. دا سیټینګ آپشن دی د برش د دې ایریا سیټینګ دی موږ سره. دا به د سیټینګ باندې کلیک کوم او دلته کې د برش په د نیم چې کله ما کلیک کوم تاسو کته شي دلته کې ما سره د برش نیمز راغو صحیح ده. بیا که زه چېرته برش ټپ کلیک کوم نو ما سره د دې ټپ هم شو کوي چې د دې ټپ موږ سره داسې ټپ وي او دا به زموږ سره د سټروک وي. سټروک مطلب چې دا موږ له کم کلر کې لاین راکوي صحیح ده. نیکسټ زموږ سره دا انفو وغیره دي دونه په ډیټیلز نه ځو فلحال لپاره. دا درې آپشن ځان سره چک ساتئ، دا لږ ضروری چې موږ ته د برش نیم پته وي، سټروک به موږ له څنګه راکوي او د برش ټپ نه هم ساتئ نو هغه موږ ته دې لاین نه پته چلی چې دا به موږ له د دې ټپ څنګه دی او دا موږ له لاین کم یو راکوي صحیح ده. خو دا ټپ ساتل ښه لږ شانتې. نور دلته کې ښکته دا یو لاین راغلی دی، دا د دې زوم ان او زوم آوټ لپاره د ایریا چې دا څونه نږدې نه کته غواړئ. نو چې کله زه زوم کوم تاسو کته شي دا ما سره برش دی دا نور هم زوم کیږي صحیح ده، او چې زه لرې کوم نو ما سره دا زوم آوټ کیږي. ښه دا دونه زوم ان پوره دی آی تھنک اند دا موږ فلحال لپاره بند کو. دا لپاسه سایز چې دا موږ سره د برش سایز د دې نه دا چینج کیږي او ښکته موږ سره هارډنس دی، هارډنس هم زه تاسو ته لږ سات کې وایم صحیح ده. لکه فار ایگزامپل ته ما کلیک وکړو د ما سره داسې یو برش راکو، دا موږ سره اوس دا یو برش دی که نه، او دا به زه کنټرول زیډ سره دا به زه انډو کوم. ښه زه دلته کې اوس یو برش سلیکټ کوم د جنرال برشز نه. دا کې ډیر زیات برشونه دي، تاسو په خپل بیا د سره پریکټیس وکړئ او چیک کړئ صحیح ده. زه به دلته کې یو برش سلیکټ کوم د جنرال برشز نه براوالم یو. فوټوشاپ کې مونږ خپل کسټم برشز هم انسټالولی شو او بیا داسې نور خپل برشز پکې هم جوړولی شو. هغه لږ ایډوانس کار دی نو هغه مونږ بعد کې وایو. فلحال به د برش یوز صرف زده کړو. هارډ برش ما سلیکټ کړم، تاسو د سایز کته شي او هارډنس د دې کته شي دا فل دی. کله چې زه په دې باندې یو لاین راکړم دا وګورئ دا بالکل مطلب فلی هارډ لاین دی زموږ سره که نه. او زه چې کله دلته کې دا سافت برش سلیکټ کړم د دې کورنرز پورې کومې څونه چې د دې برش سایز او ماغه پر ټول کلر راغلی. او سافت برش باندې کله زه کار کوم نو سزونه کې به کلر لګي، سزونه کې به هارډ ګوري. ښه لکه تاسو ګورئ د دې موږ سره سافت کورنرز دی او دا کلر هم دونه بلیک نه دی او لکه څنګه چې چا سپری کړي موږ نه په هغه سټیل والا چې کله په هغه سټیل باندې سپری کوي نو هغه شانته راځي. او دا داسې دی لکه پینټ چې خلک ورکوي یا تارکول وغیره که نه. آی هوپ چې تاسو په هارډنس پوه شوي. او سایز چې دی سایز موږ د دې څخه سلیکټ کوو، دا موږ سره اوس وړوکی شو او چې زه دا سایز کله فل کم نو ما سره پلس شانتې شو کوي. پلس شانتې ولې شو کوي چې دا ډېر زیات غټ شو صحیح. دا تاسو وګورئ بالکل هغه سکرین ټول بلیک کو صحیح شو. دا پلس شانتې په یو بل هغې کې هم شو کوي. زه دا سکرین ځان صفا کم لږ صحیح ده. دا پلس شانتې چې دی که نه دا موږ ته په یو بل حالت کې شو کوي. کله چې موږ سره کیپس لاک چې دی موږ سره آن نو دا پلس موږ ته شو کوي. اکثر ما ته په خپله سټارټینګ کې دا مسله راغله او زما په کیپس لاک ته خیال نه و دا برش به چې دا به پلس ته چینج شوی. نو ما به چې یار دې کې ما سی چلو کو چې دا برش چې دا مطلب پلس شو نو بیا به ما سیسټم دوباره ریسټارټ کو، فوټوشاپ به مې کولاو کو هغه به صحیح شوی. خو تاسو ته ما اوس نو وی چې لکه که چېرته تاسو برش داسې پلس شانتې آیکن شو کوي نو یا خو تاسو خپل سایز ته وګورئ هغه لږ وړوکی کوي او یا چې دی د برش د کم
دغه چې دی د کیبورډ د کیپس لاک بټن وګورئ که دا چېرته اون نو دا آف کړئ نو ستاسو برش به واپس خپل سایز له راشي. اوس د سایز د سیوا کولو یو څو طریقې زموږ سره زموږ سره ټول اسانه طریقه زموږ سره دا ده چې په کیبورډ باندې دا کم پیرنتھیسس بریکټ چې زموږ سره دي دا د اوپن بریکټ چې دا زموږ سره سایز وړوکی کوي او دا کلوز بریکټ چې زموږ سره سایز غټوي. صحیح ده. په دې کیبورډ په دې بټنو باندې تاسو دا سایز کمولی او زیاتولی شي. لپاسه زموږ سره دلته کې دا د همدغه برش د آیکن مونږ ته ښایي. صحیح کوم برش ته سلیکټ کول غواړي د برش کې چې دی زموږ سره دلته کې دا کم کلر شي دا مونږ یوز کوو. صحیح لکه اوس دا ما ریډ کو او زه دلته کې اول خو زه د سایز لږ کم کمه او دلته کې لاین راکوم نو دا مونږ سره ریډ راغی. که زه چېرته دلته کې بل یو سلیکټ کوم صحیح ده بل یو کلر لاین راکوم سره هغه یو لاین راغی. اوس د دې نه ماته یو خبره را یاده شوه که چېرته مونږ سټریټ لاین وباسو په یو برش باندې نو مونږ خو هغه یار تاسې مونږ سره دا غلطېږي دا وګورئ مانه کوږ کوږ راځي که نه نو زه به دلته کې دا کلر به زه راولم. صحیح ده او که زه چېرته یو لاین وباسم نو زه به شفت به ونیسم او لاین به راکاږم. نو ما دلته کې شفت نیسلی دی او زه به یو لاین راکاږم نو تاسو کتی شئ چې دا لاین چې دی دا ما سره بالکل سټریټ راغی. صحیح ده د دې لاین او په دې لاین کې ډېر زیات فرق دی. ښه اوس بله دلته کې دا موډز دی مونږ سره. صحیح شو د موډز ته به راشو او زه به اول دلته کې یو هارډ برش راولم او دلته به زه یو نیو لیر جوړ کړم. لیرز ته به راشو خیر دی په نیکسټ لیکچر کې به مونږ لیرز ډسکس کړو چې دلته نه ستاسو دا یره لږه ختمه شي. دلته دا آپشنز هم ډېر زیات دي. صحیح یو اینډ زه به دلته کې یو کلر سلیکټ کړم دا بلو کلر به موږ سلیکټ کړو او دلته به زه یو کلر راکړم. صحیح شو دا ما یو کلر راکړو. اوس زه دې نه بل یو کلر سلیکټ کړو ریډ به سلیکټ کړو او دې موډ کې تاسو کتی شئ ما سره ډېر زیات موډز دي. صحیح ده نو زه به دلته نه یو نوی لیر راولم او دلته به زه ډیزولو به سلیکټ کړم. اوس چې زه کله دا کوم دا کلر ما وکړو صحیح ده دې کې خو موږ داسې په اسانه مطلب بهر نه څه پته نه چلېږي خو زه دا زوم ټول راولم او زه لږ زوم کوم تاسو کتی شئ د ایجز ته چې تاسو وګورئ دا ډیزولو شوي دي. صحیح شو دې سره مکس شوي غوندې دي. نو زه یو سافت برش رالم دا موږ کنټرول زیډ سره انډو کړو. زه یو سافت برش رالم او بیا زه تاسو ته ښیم چې ډیزولو سره څه مطلب څه کېږي که نه. تاسو وګورئ دا اوس هغه ماشي شانتې راغلي دي که نه چا چې داسې ویش دي په کلر هغه شانتې شوی دی. بل زموږ سره دې نه پس چې کوم یو موډ دی هغه زموږ سره بیهایند دی. بیهایند لکه اوس په دې زه په نیو لیر باندې دلته کې ما سره کار نه کوي. صحیح ده خو چې کله زه په همدغه لیر باندې بیا تاسو وګورئ لیر ون باندې زه راغم په کوم باندې زما بلو کلر او زه اوس کلر کوم نو دا زموږ سره دې کم پیله کلر چې شوی دی د هغې نه شاته دا کلر روان دی کېږي. یعنې زه څونه هم په بلو ایریا باندې کوم نو په دې باندې کلر نه راځي. هغه ولې چې په لیر ون باندې پیله نه یو کلر پروت دی بلو او اوس ما چې کوم د ریډ کلر موډ سلیکټ کړی دی هغه بیهایند دی مطلب دا کلر به دې نه شاته کېږي. صحیح شو اوس بل یو موډ دی پکې کلیر خو مطلب چې بس بیخي ختم شي. صحیح ده ډارکن دی ډارکن سره مطلب دا داسې ډارک شانتې شي. پهلنی کلر چې په دې باندې چې کله له پاسه راځي دا به ډارک کلر راځي دا به ډارک کوي. صحیح ده دا د کلر خپل کمبینیشن دی بیا چې مطلب کم کلر به چې په بل کلر باندې څنګه ډارک شي نو هغه څنګه ویلیو موږ راکوي څنګه ریزلټ راکوي. صحیح شو کلر بن هم دغه شانتې دی دا بل کلر باندې چې راشي دا برن شاندې شي او ښایي نه موږ ته. صحیح ده اینډ نور هم موږ سره دي دا تاسو په خپله چک کوئ چې کم کلر کم موډ مونږ سلیکټ کړو او بیا هغې د بل کلر له پاسه مونږ کله چې ډرا وکړو نو مونږ له څنګه ریزلټ راکوي. صحیح ده نو تاسو ورسره پریکټس وشئ او تاسو ته پته هم وچلي چې څنګه مطلب کلر ریزلټ مونږ له بیا څنګه راکوي. او دا یوازې دلته کې نه استعمالیږي دا مونږ په دې ځای کې دلته کې هم دا موډز دي دلته هم دا مونږ یوز کوو. صحیح ده د ډیفرنٹ ریزلټس لپاره کله چې یو پکچر په بل پکچر باندې مونږ
د پاسه کیدو د هغې نه بعد موږ د موډز استعمالو د هغې د اوپیسټي وغیره لپاره او یا ډارکن وغیره کو نو بیا اکثر له رزلټ ښه شو کوي موږ ته. نو دا تاسو فی الحال په دې برش باندې پریکټیس وکړئ چې دا موږ له څنګه رزلټ راکوي که نه. نو د هغې نه بعد به موږ بیا د لیرز ته راشو. دا تاسو ته ما په خپله ځکه وي چې په خپله تاسو پریکټیس وکړو نو تاسو ته به اندازه بیا په روانو ویډیوز کې چې زه به دا کار داسې کوم نو د دې نه به زما سره دا رزلټ راځي. صحیح ده. دا یو لیر به موږ ختم کو او دا به زه ډیلیټ کړم د دې نه. صحیح شو. او زه به اوس دلته راشم اوپیسټي ته. اوپیسټي ته مطلب څه د اوپیسټي چې لکه څونه به موږ سره دا کلر ښکاري. صحیح ده. لکه اوس ما یو ډارک کلر سلیکټ کو او دلته کې زه هغه ډرا کړم. صحیح شو. دا ما ډرا او زه اوس یو بل کلر سلیکټ کوم ګرین به راولو او دې له به زه اوپیسټي چې دا به زه لږه لو کړم دا به زه 30% کوم. صحیح ده. اوس چې زه له پاسه کوم دا څه ګورئ د دې دا دې له پاسه چې راغی دا خو موږ سره خړ شو. صحیح شو. دا کلر خو موږ سره براون شو. خو تاسو د نور په د وایټ ایریا باندې د ګرین ته وګورئ دا موږ سره ډېر پیکه پیکه راځي. دا دوباره ما په کلیک وکړو او رامخ کړو نو ځکه داسې وشو. اوس ګورئ چې زه کله یو ځل ما کلیک لا نیسلی دی. صحیح شو. یو ځل ما پینټ وکړو. صحیح شو. او زه دوباره هم په دې ځای راځم دا به دوباره په هغه ځای باندې پینټ نه کوي. صحیح ده که نه. خو چې کله ما کلیک پرېښودو او دوباره زه سر نه شروع شوم دا په دې باندې یو نوی لیر شروع کړي. لکه څنګه چې مونږ په دې کورونو کې چونه وغیره کوو که نه کله چې مونږ پینټ ورکوو نو هغه یو پیره چې مونږ کله پینټ وکړو نو په دې دیوال باندې هغه زوړ کلر لږ راښکاري. خو چې کله پې دوباره وکړو بیا ترې لږ نور لاړ شي دغه شان پې دوباره کوو نو اخر ته به موږ سره هغه کم چې زمونږ نوی کلر یې هغه پې بیخي ولګي که نه دغه شان دی. دا وګورئ اوس نور هم تازه شو. اوس دا یو کلر چې دی دا موږ سره پهله رزلټ باندې ورکوي. دا دویم کلر چې دا موږ سره دوه پیرې کله موږ اوپیسټي په دغه اوپیسټي باندې موږ په دې باندې پینټ وکړو دا کلر شو کوي. او دا دریم چې دی دا موږ په دریم لیر باندې دی. صحیح شو. مطلب دریم ځل چې موږ کله پینټ وکړو نو داسې موږ ته رزلټ شو کوي. دا شو اوپیسټي. اوس زموږ سره بل دی دا اوپیسټي به زه سیوا کړم اوس. او دا بل زموږ سره دی فلو. دا موږ سره د دې مطلب دا دی چې د برش نه به څونه پینټ وځي. سمپل خبره دا ده چې ته یو مارکر راغستی دی او په هغې باندې مطلب هغې ته تا د نب ته څه څیز ښودی دی چې دونه به د دې نه پینټ وځي. صحیح شو که نه. مطلب دونه به د دې نه کلر وځي. لکه څنګه اوس زه دا بلیک کلر سلیکټ کړم. صحیح شو. او دلته کې زه داسې راکاږم. ګورئ دا فل بلیک دی بیخي هارډ کلر دی. صحیح شو. خو چې کله زه دې له فلو لو کړم اول به زه دې نه دا سافت برش سلیکټ کړم. صحیح شو. او بیا به زه دې له د فلو چې دا به له زه 28% کم. اوس تاسو ګورئ د دې نه به چې کم کلر وځي که نه هغه به ډېر زیات په لو مطلب وړوکې دغه به ترې وځي لږه سیاهي به ترې وځي. صحیح ده. لکه اوس تاسو وګورئ دا وګورئ لږ شانتې پینټ پیوزي. خو دې کې د اوپیسټي دغه نه چلیږي چې لکه څو پورې تا دا کلیک پرېښی نه او دا به نه بیا هغه کېږي نه دې کې هغه نه چلیږي. خو نورمل شانتې مطلب لږه سیاهي به ترې وځي او چې څونه پیرې ته په یو ځای باندې راځي نو هغه پیرې هغومره به هغه ډارک کېږي. د اوپیسټي شانتې دا نه چې لکه یو ځل تا کلیک څو پورې پرېښی نه نو هغه پورې به هغه دوباره په هغې لیر نه جوړوي. نه دې کې به داسې خپل په تھینکینګ سره به کار کې چې څونه تا ته سیاهي پکاري په یو ځای باندې. لکه اکثر له مونږ وایو چې لږ غونته کې ځای نو مونږ لږ کلر راولو چې دا لږ کلر شي او ډېر زیات نه کلر کوو که نه. د هغې لپاره دا فلو مونږ سره پکارېږي. اوس زه تاسو ته یو بل طریقه ښیم. صحیح شو. اول خو به زه یو هارډ پینټ برش راولم او ما تاسو ته وختي ووایي که نه چې لکه شفټ مونږ کله سلیکټ کړو شفټ سره چې مونږ کله لاین وباسو نو هغه مونږ سره ډېر زیات سټریټ راځي که نه. نو خو چې شفټ سره مونږ کله لاین نه وباسو لکه یو ډاټ ما دلته واغستو. صحیح شو. د فلو به زه سیوا کړم. دې آپشنز ته اکثر له خیال کوئ مونږ اکثر له برش سلیکټ کړو که نه او دا زموږ دې ته خیال نه دی هغه رزلټ مونږ سره ډېر بیا بل شانتې راځي. مونږ وایو چې دا ولې راځي که نه دې آپشنز ته له خیال کوئ. صحیح ده.
دا مس یو ډاټ وویستو دلته کې بیا بل ډاټ چې زه وباسم نو زه به شیفټ ونیسم او دلته زه یو ډاټ وباسم نه زه به شیفټ ونیسم او دلته کې به ډاټ راولم. نو تاسو وګورئ چې کله ما د شیفټ سره یو دلته کې ډاټ ووهلو نو څه چلو شو د دې نه د لاین په خپل ډرا شو. اوس چې زه کله دلته کې ډاټ وهم نو د هغه ځینه هغه لاین چې دلته کې راغی. صحیح ده. دا اوس تاسو خپل تھینکینګ په حساب سره دې سره هم ډیر زیات مطلب خخه ډیزاین دې نه جوړول شي. دا اکثر زموږ سره لاینز ډیر زیات په کار راځي په ډیزاینینګ کې نو هغه هم موږ سره ډیر کولی په دې طریقه باندې جوړیږي. صحیح ده. د دې سره زموږ د برش ټول د فنکشنز دلته ختم شو. کوم بیسیک کار چې ما په تاسو ته وښولو او را روانو ویډیوز کې موږ د لیئرز د پینل ډسکس کوو چې لیئرز په دې پینل کې موږ سره څه پراپرټیز دي او تر هغې پورې خپل خیال ساتئ. د الله په امان.